إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب الإيمان بسم الله الرحمن الرحيم باب قول النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس وهو قول وفعل ويزيد وينقص قال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم وزدناهم هدى ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم ويزداد الذين آمنوا إيمانا وقوله عز وجل أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وقوله فاخشوهم فزادهم إيمانا وقوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما والحب في الله والبغض في الله من الإيمان داد دي زينا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ باب قائم کرے دے چھے اسلام بنا دے پپینزو ارکان و باندے خدا غی نمخ کی سخبل اقوال بیانی او صد قرآن آیتون بیانی او ددین دے دا ثابتو الغواری چھے ایمان مرکب دے او دے کی زیادت او نقصان راضی یزید و ینقصو دے دا ثابتو الغواری نو دے کی چکم خبری دے ناغی تقوک شے دا ایمان پا بارک کی چکم بحثو غالباً اغا پلس و نقطوں کی تیر شوید ہے تلک عشرتن کاملہ میں دتویل ہو چھے اغا لس نکات ہو اس دلتا امام بخاری رحمت اللہ علیہ ویلی دی باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم بنی الاسلام علی خمس او دے پسے کی چکم حدیث راضی اگے کے دا اعمال ذکر دے اے کے دا منہ ذکر دے دا روجے زکوٰۃ او حج او اغا خو چونکہ متعدد دی او پتعدد کے دا دا چے خلق ٹول مساوی نہیں دکا چے دا چا با عمل ڈیری دا چا با لگی دا چا با سنگئی نو دا چا به لگی او دا چا به ډیری د دې نه معلومه شو چې ایمان دا زیادت او نقصان قبلی وګوره د چا لږ اعمال دی د چا ډیر اعمال دی نو دې ویلی دی وهو قول وفعل ويزيد وينقص ایمان اسلام ځکه چې ما قبل کې اسلام موجود دی نو د هو ضمیر که مونږ اسلام ته راجع کو نو د دې مطلب به دا شي چې اسلام د قول او د فعل نوم دی د هو ضمیر که اسلام ته راجع کو نو د دې مطلب به دا وي چې اسلام د قول او د فعل نوم دی نو دې سره خو ترکیب د اسلام ثابت شو او مقصود خو د ترکیب د ایمان دی
نو جواب سدے دد پنس بان مترادفین دی، چونکہ ایمان و اسلام مترادفین دی، ددے وجنا ترکیب د اسلام مستلزم ترکیب د ایمان لرش، ذکر دد پنس پکے ترادف تھے. خدے بان بیا اشکال راضی او غدا دے چ تصدیق ذکر خوب کی نشت، چکل ترادفی نو بیا خود تصدیق ذکر ہم پکے پکار دے، تو تصدیق ذکر خو نشتا. نو جواب دا دے چ تصدیق دو قسم دے، یو تصدیق باللسان دے او یو تصدیق بالقلب دے. نو شہادت دوڑو لرا شامل دے، پخلے تصدیق تا ام شہادت وئی او دزلو اگے تا ام شہادت وئی، بلکہ توافق تا شہادت وئی. دا یو زبردست تخکل خبر دا، چې کله د خلی خبره موافق د زړه د خبرې وي هم دې ته شهادت وي. نو گویا کې امام بخاری دې ته اشاره وکړه چې اسلام دا مرکب دی د قول او د فعل نه، او چونکه اسلام او ایمان دواړو کې ترادف دی، د دې وجه نه چې کله ته دا ثابته کې چې په اسلام کې ترکیب دی نو په ایمان کې هم ترکیب راغی. بیا و یزید و ینقص، او دا سوا کیږي او کمیږي. نو اس ما قبل کې خو په باب کې اسلام ذکر شوی دی چې بنی الاسلام علی خمسن، او چې کله ته بنی الاسلام علی خمسن نه، د دواړو په منځ کې څه دی؟ ترادف دی. نو چې اسلام په سلو په پنځو سیزونو باندې بنا دی، نو گویا کې لکه ایمان په پنځو سیزونو بنا دی، ځکه چې په خپل منځ کې ترادف دی. نو چې اسلام سیوا کیږي او کمیږي، نو ایمان هم سیوا کیږي کمیږي. دا دنه د ثابت کړه. نو زمونږ په نس باندې د دې جواب څه دی؟ او بعضو خلکو داسې ویلي دي چې دا اصل کې امام بخاری په احناف باندې رد کوي، او هغه دا دی چې احناف خدا دا تصدیق نہ عبارت گنی او دے پکے عمل عمر داخل ہے، نو پا احناف رد کئی. نو صحیح خبر ادا دا چا احناف سا مرجی اخو نو دے چا امام بخاری پہ رد کئی، بلکہ احناف خو اعمال منی، خو اعمال عین ایمان نہ منی، بلکہ دا ایمان دا مکملات نے گنی. اعمال بمونگ نہ منو، نو کافران خو نہیں ہو دا خدا مسلمان ہے، منز بمنو نر منز چه کم سڑے نہ منی خو کافر دے. خو منز عین ایمان نہ دے، عین ایمان دا تصدیق نم دے، او منز دا مکمل دا ایمان دے، دا پا ایمان کی تکمیل پیدا کئی، خواہش پا کے پیدا کئی، ایمان خپل کمال تا رسائی. او ما دا تویلی دی چی یو مطلق ایمان او یو ایمان مطلق، نو مطلق ایمان دا عقیدی نم دے او ایمان مطلق خدا ټول اعمال ور سر دی، بغیر د اعمالنا او بغیر د اخلاقنا او بغیر د مکملاتنا خو ایمان نا کو مکمل دی. نو دا دلته چې ویلی دی چې وہ هو قول و فعل، نو د اسلام یاد کړی دی. و یزید و ینقص، هغې سره لاندې ناکت لیکلی دی، و یزید بالطاعت و ینقص بالمعصیت، اضافه راضی په طاعت سره او نقصان راضی په معصیت سره په اسلام کې، ځکه چې قریب مرجع د ضمیر هغه اسلام دی. او ایمان خوم ذکر شوی دی کتاب الایمان کې، ایمان هم شته، نو که ضمیر هغې ته راجع کې نو بیا هم جایز ده. او مونږ هم د ایمان زیادت او نقصان منو خو په اعتبار د تکمیل ایمان سره. عین ایمان هغه بسیط دی، هغه قابل د دغه نه دی، د زیادت او د نقصان نه دی. بس اس ور پسی چکم آیتون ذکر کئی، نو دے آیتونو بلک شانتے وضاحت لگ لگ بکو خا. قال اللہ تعالی لیزدادو ایمانا مع ایمانہم، دے دا پارا چے سیواشی ایمان دا دی سرد ایمان دا دوینا. دا په حدیبیه کې چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خوب لیدلو
چې لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله امنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. الله پاک خپل وعده د پیغمبر پاک سره رښتیا کړه، نو دا خوب و تخودل چې تاسو به ټول سرونه خوروي او تاسو به عمره کوي او قربانی به کوي. نو پیغمبر پاک چې کله د خوب پاسید نو صحابو ته وی ویده قشان خوب ملیدلی دی، خدا ده چې ما ته پکې وخت نه دی خولی شوی، نو پکې دو خو به دا کار ځکه کیږي چې ما خوب لیدلی دی، خدا ده چې کله به ده نو دا وخت یې راته ښودلی نه دی. هغې ورته وی جوړ څه کال به دا خوب رښتیا کړو؟ نو پنځلس سوه تنه یا څوارلس سوه دا را روان شو بنابر اختلاف روایات، او دی په حدیبیه کې بیا پیغمبر پاک ادرول هغه ځای ته نن سبا شمیسی وی. نو هغه ځای ته چې دی کله راغله او مشرکانو ورته لار بنده کړې وه، او بیا د هغې په نتیجه کې صلح حدیبیه شوې ده. سهیل ابن عمر دا یو سړی و چې دی بیا وروسته مسلمان شوی دی فتح مکه کې، په هغه وخت کې دی مسلمان نو. نو ده د پیغمبر پاک سره معاهده لیکلې ده، او د هغې سر د دین شروع کېده، هذا ما قاضا به محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم و سهیل ابن عمر. نو سهیل ابن عمر ورته وویل چې که چېرې مونږ ته رسول الله منلې نو بیا خو دې جګړې ته عجت نه وړو، ته به د دې په ځای ولیکې چې هذا ما قاضا به محمد ابن عبدالله. هغه وی ټیک ده، پیغمبر پاک وی علی وی دا رسول الله ټکې تنه کټ، هغه ورته وی جی دا خو ته نشم کټ کولی. نو پیغمبر پاک ورته وی کټکه څنګه چې زه رسول الله یم دغه شان ابن عبدالله امیم، دروغ خو نه دي؟ نو بیا تنه هغه کټ کو ابن عبدالله ولیک، او بیا لاندې په هغې باندې یو طرف ته د سهیل ابن عمر تصدیق، بل طرف ته د رسول الله مبارک تصدیق. نو دا وشو. نو په هغه نکاتو کې چې کوم په دغه معاهده کې وو، په هغې کې یو دا و چې که د مدینې نه یو سړی راشي مکې ته راوتښتي نو مکې والا به واپس نه ورکوي، او که د مکې نه یو سړی وتښتي مدینې ته لاړ شي نو هغوی به واپس ورکوي. نو دا معاهده کې دا نقطه ډېره یعنې په ظاهر کې د بې عزتۍ ښکارېده. نو عمر رضی الله عنه وویل چې جی دی که مونږ سره جنگ کوي او دی هلاک شي نو دی به جهنم ته نه ځي ویزی به، او که زمونږ نه یو سړی وفات شي په دې جنگ کې شهید شي نه به جنت ته ځي وی او وی دی په باطل دی او مونږ په حق یو داسې ده وی او نو بیا جنگ ولې نه کوو؟ دود کا دود اور پانی پا کا پانی بشی. نو پیغمبر پاک ورته وفرمایل چې ته پیغمبر کزن وی جی تاسو وی بس بیا ته غلی کېنه، خو هغه چې ته صبرېده. نو هغه لاړ او ابو بکر صدیق ته وی عمدہ ټوله قصه ورته وکړه، هغه ورته جواب کوي ته پیغمبر که هغه پیغمبر دی وی جی هغه وی بس بیا چپ کېنه، خو زما چوڑ سره صبرېده. نو بیا چې کله دا نازل شو چې انا فتحنا لك فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک و ما تأخر، مونږ تا ته فتح مبین درکړی دی، ښکاره فتح هم دله درکړه، واضح فتح هم دله درکړه. نو چې د چا په زړه کې ایمان و او خالص ایمان و نو د هغې په ایمان کې اضافه وشو. هغې وی یاره واقعي چونکې الله پاک هغه پیغمبر کړی دی چې هغه څه کوي بس هغه رښتیا دي، څنګه چې د هغه د خولې نه دروغ نه روځي نو داسې د هغه د عمل نه هم چې تباطل نه کیږي. نو لیزدادو ایمانا مع ایمانهم، د هغې په ایمان کې اضافه وشوه. اوس دا اضافه دا په عین ایمان کې نه ده شوې، بلکې دا په قوت ایمانی کې شوې ده. ایمان کې اضافه شوې ده ایمان مطلق کې، هغه قابل د زیادت او د نقصان دی. او اصلي ایمان خو هغه صحابه و، ولې د هغې ایمان مخکې ناقص و سو چې اوس سیوا شو،
نا مطلق ایمان او عقیده خو اخو بسیته ده ها هغه هغه نور په هغه نور مضبوطه شوا نور قوی شوا او نفس قوت هغه خو د پیغمبر په ایمان کې مراد لیش دغه دراو شید له اوس چې د ابراهیم علیه السلام نه وي چې ولکن لیطمئن قلبی نو دا هغه په زړه کې هم دغه د ایمان اضافه شوې ده اطمینان دا یو خبره شو دویمه نو ولیزدادو ایمانا مع ایمانهم دویم دا دی چې وزدناهم هدا مونږ زیادت راوست دی ته په هدایت کې او ظاهره خبره ده چې په هدایت کې زیادت راغې نو دا په ایمان کې زیادت راغې او دا آیت د چا باره کې دی دا دی په باره د اصحاب کهف کې نور الله مرقدهم سره د دې چې هغوی خو په قبرونو کې نه دي پراته هغوی خو په هغه غار کې دي اوسه پورې ما داسې اورېدلی دي نو اوس خو سعوده نه دي ګورې اوس خو مړه دي خبره خلاصه شوې ده خو درې سوه او نهه کاله ولبسوا فی کهفهم ثلاث مئة سنین وازدادوا تسعا 309 سال 309 په قمري اعتبار سره او پوره درې سوه شمسي اعتبار سره دا پراتو نو دی چې کله راپاس دی چې کله د بادشاه مقابله کوله د دقیانوس بادشاه نو ورته مخامخ ودرېدل او سی وی اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه الها لقد قلنا اذا شططا زمونږ رب د زمکې اسمانونو رب دی او مونږ به هر گز داغه نه علاوه بل چاته رب نه وایو او که داسې مو وکړه نو لقد قلنا اذا شططا دا خو به مونږ ډیره د حق نه لرې خبره وکړو دا خو به ډیره ناروایي چې مونږ داغه نه سوا بل چاته خدای ووایو نو د دې په دې زړونو کې او په دې نفوسو کې دا ایمان دومره مضبوط شوی چې خدای پاک سوی انهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم د دې په دې زړونو کې دا ایمان داسې راسخو او مونږ ته دا هدایت سیوا کړو چې د دې په زړه پورې دا ایمان داسې تړلی وو چې که د دې دا زړه شلېدلی وي نو شلېدلی به خو ایمان به ته نه وي وته دې ته ربط القلب وایي د دریو کسانو خدای پاک قرآن کې ذکر کړی دی چې دې ته مونږ ربط القلب نصیب کړو چې زړه په ایمان پورې داسې کلک وو لکه چې شی پورې داسې کلک وتړی نو په هغې کې یو اصحاب کهف دی وربطنا علی قلوبهم او دویم د موسی علیه السلام مور وخه کوم ځای کې راغلی دی ان کادت لتبدی به لولا ربطنا علی قلبها هغې به دا راز کاره کړی وو چې ما خو موسی په صندوق کې واچو په دریای نیل کې مې پرېښوده دا راز به ښکاره کړی وو خو که مونږ د هغې زړه په ایمان پورې داسې کلک تړلی نه وې او درېیم چې دی نو هغه پیغمبر پاک صحابه دی ولیربط علی قلوبکم ولیثبت به الاقدام ربط القلب صحابو ته نصیب شوی وو دا مې د مخکې چرته ویلي دي چې څلور درجات دي څلور درجات د هدایت دي یو ته انابت وایي بل ته هدایت وایي بل ته استقامت وایي بل ته ربط القلب وایي یو ته انابت وایي ړومبنی او دویم هدایت او دریم استقامت او څلورم ربط القلب او دا یو شاندار خبر از دک غوريخه تا ته ویم چې انابت چې دی نو دا د بنده د طرف نه ښه او هدایت د الله د طرف نه استقامت د بنده د طرف نه او ربط القلب د الله د طرف نه د دې یو نتیجه ده او هغه دا ده چې خدای پاک ټول کار په خپله ذمه نه دی اغېستې سې تا ته پرېښی دی چې تم څه کوه که نه خوار شي انابت به ته کوې نو هدایت به درته زه کوم استقامت به ته کوې نو ربط القلب به درته زه کوم اکا ته وایه چې بس چې څه کوي نو الله کوي زه به هېڅ نه کوم
نہ دا تبلیغ والا دا دے خبر ہے سو غلط مطلب وہ نقلی گور دا غی جدا مطلب دے جس کہی اللہ کہے دا دے خبر دا مطلب دے چے انابت بتا کہے گورے انابت ستا ہوئی توجہ اللہ نو اللہ بتا تا توجہ نو کہ تب ہوتا توجہ کہے نو چ تا اللہ تا توجہ کی انابت کی داغے پر نتیجہ کے بدر تخدے ہدایت کی نو چ کل دا تاغ ہدایت کی نو تب پاغ ہدایت با نبیا استقامت اختیار کی نو چ تے استقامت اختیار کی نو غبد رب القلب نصیب کی او ضمیرون و تگو رکھا ضمیرون و تگو رکھا ویہدی الیہ من ینیب ہدایت اگر چاہتا کئی جسو کے نابت کئی پتہ ہو لگے دا چی یونیب با بنی آدم ہی گورے منیب دا بنی آدم نمنے دا خدای پا نمونو کی منیب نشتا لیکل عبد منیب قرآن کے راغلے ان ابراہیم لحلیم اواہ منیب ابراہیم منیب خدای منیب نہ دے گورے منیب خو متوجہ کی دن کی تو بنی آدم با خدای تا متوجہ شی نو سب اوشی دا آغا طرف نا بسو اوشی دا آغا طرف نا ہدایت نو بیا اوگو را چی دا استقامت کا مسیغہ دا نو آغا پا قرآن کے ٹولا بنی آدم تراجی دا ان اللذین قالو ربنا اللہ ثم استقامو بنی آدم با اللہ اومنی او بیا با استقامت اختیار ہے نو بیا چی دا دے دا آغا کم ربط اگر کم سیغی دی کہنا اگر ٹھولی خدا زان تراجی کری و ربطنا علا قلوبهم منگ والا پزلو پورے ایمان کلکو تڑو یہ لکا پا دے خبر خوندو کا دا دین دا پتا ہو لگے دا چھ سب تکے سب خدا کئی دا خدا کار بتا پا زیمان آخ لکھا او دا خپل کار با خدا تا ناوالا کئے توجہ با تا تو کی ہدایت با تا خدا ہو کی او د دې په دې برکس باندې سلور سيزونه نور دي هغه د گمراهي په جانب کې دي لومبي شک ته شک دیم ضلالت دریم جدال دی او سلورم طبع علی القلب مهر لگیدل چې پړې مهر لگی ختم الله علی قلوبهم دا دا سورہ مومن چی سورہ غافر موتا ہوئی دا غی پا آیت کی دار آغل ہے غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول لا الہ الا ہو الیہ المصیر دا غی کی دا آیت راغل دے نوے گورا حتی اذا ہلک قلتم لن یبعث اللہ من بعدہ رسولا دا آیت کے دا سلور والا ٹھیک راغلی دی اول شک دی بیا ضلالت دی بیا جدال دی او بیا طبع علی القلب او دا ناشنا تماشا وورا چی پا دیکیم دا لنبنی کار دا بنی آدم دا طرف ای شک بنی آدم کئی نو خدے گمراہ کی ضلالت خدے کئی بیا ادلال نو درم کار جدال دی نو آغا سوک کئی بنی آدم کئی او سلورم کار طبع علی القلب دے کذالک یطبع اللہ علی قلب متکبر جبار دا متکبر او دا جبار پزلو بانے بیا مہر دا گمراہے ہوئی اگا خودے کئی نستا دا یو سوال جواب موش پدے کے چستا دا سوالو کی چی خودے والے پڑ مہر والے دنو دا تپکی سگنا دا دا تپکی سگنا دا چو خودے والے پڑ مہر والے دنو دا غی جواب ہو شو چدے دا جدال پا نتیجہ کے والے دے چدے دا خدے سارا بغاوت کئے بس اگر دا شک پہنچے نو دا مسئلہ شوا چے وزدناہم ہدا دا زیادت فی الہدایت مستلزم زیادت فی الایمان لردے نو دے دل تکی دا آیت دے دا پارا روڑو چے گنی امام بخاری دا ثابتو الغوار چے ایمان زیادت و نقصان قبلی نو دا طرف جواب دا دے چے بالکل منو جی
ایمان زیادت او نقصان قبل ہی خو ایمان ایمان مطلق مطلق ایمان نہ بس اس پر وګوره چې تروړو اس په لنج اخته یو بل دا دے چی و یزید اللہ الذی نهتدوا ھدا او سیوا کئی اللہ پاک اگر خلق تا چی سوک ہدایت حاصلول غواڑی نو ہدایت تا سیوا کئی چی سوک غواڑی چی ہدایت تیرا تا سیوا شی نو اگر تا خدا ہدایت سیوا کئی دلتا نم دا ثابتول غواڑی چی گنے مستلزم دے سلرا بیا اور پسی آیت تے والذی نهتدوا زادهم ھدا او اگر سوک چی ہدایت غواڑی نو اللہ سے واقعی اغیت ہدایت و آتاہم تقواہم او ورکی اغیت اغیت تقوا پنزم آیت پدے کی دیر صریح دے ویزداد الذین آمنوا ایمانا او سیوا کوی اللہ پاک او یا سیوا کی گی دا ایمان خاوندان پا ایمان کے دینم دا ایمان زیادت ثابتی گی بالکل منگا منو خو تکمیل ایمان وقوله عز و جل ایکم زادت ہو ہذی ایمان فاما الذین آمنوا فزادتهم ایمانا منافقان ووی وی پدی آیت بانے پتا سو کہ دا چا ایمان سیوا شا نو چا دا ایمان خاوندان بو نو دا غی ایمان خوا پی سیوا کی دا ای باوی دا مونگ سیوا شا وقوله فخشوهم فزادهم ایمانا دا دی آیت ام یو پس منظر دے او اگا دا دی چی ابو سفیان کل دا احد دا جنگ نا واپس شا نو تا سمنز پوری لڑا و غزیت حمراء الاسد بے نو ال تکی بیا سوچو کو جیرا دا مسلمانان خواسم شکست خورد دی نراشو بیا پی حملہ ہوکا نو آغی مخی او سڑی راتا نو آغی تیوی چی تا لڑ شی مسلمانانو تا بہوی چی اگی در پسی بیا را روان دی مشرکان بیا را روان دی نو چی دی راغی نو اگی تیوی چی ان الناس قد جمعو لکم فخشوهم آ مشرکان تا بیا را جمع شوی دی او خو برپور طریقے سرستاسو مقابلے ربانی را روان دی فخشوهم اوی رے گئے تے فزادهم ایمانا نو دا اگی ایمان نور سے واش وی اس خو بخام خوا جنگ کو او پیغمبر پاک صحابو تا وی زی جنگ لا اگی وی بالکل دا چا لاس نو دا چا اخپا نو خوا وی زو نو بس پا مخشو نو حمراء الاسد تورا سید خواغی تال تا چاویلو چی مسلمانان بیارا روان دی نو بس اگی دا حمراء الاسد نو تختی نو جنگو نشا خدا دا چی دیور پسی لارا نو دغز ہے کہ ام ویلی دی چی فخشو ہم آغا سڑی ہوئی چی تاسو تے ہوئی رے گئے فزاد ہم ایمانا نو دی ایمان سے واشا وقوله وما زادهم الا ایمانا و تسلیما دا د غزوه خندق مبارک نازل شوه دی چې سیوا نک دی لرا په دغه موقع باندې مگر ایمان او تسلیم نو دا چې دی نو د ټولو آیتونو نه امام بخاری رحمت الله علیه د ایمان زیادت دا ثابتول اوغخته بالکل تنه ثابتیږي خو مراد څه دی نو احناف د ایمان د زیادت نه انکار نه کوي بالکل انکار نه کوي خو زیادت فی نفس الایمان نه وي بلکې ای زیادت فی نور الایمان بشاشت د ایمان نور د ایمان او اطمینان دا تیر مراد والحب في الله والبغض في الله من الايمان
او حب فی اللہ او بغض فی اللہ دام د ایمان صدا نرٹولن الوی اشکال خو پدے دا دے چی دا والحب فی اللہ والبغض فی اللہ من الایمان دا خو سو قرآن ندے او ندا حدیث تے دا خو دا دقبلا جملہ دا حدیث کی چی سراغلی دی نو آغا دا دے چی من احب للہ و ابغض للہ و اعطا للہ و منع للہ و انکح للہ دا میں یو ځای کې راغلی چې دا بل چا نکاح وکړه یو غریب جنې چرته دا غې د نکاح سامان یو کو نو فقد استکمل الایمان یا فقد استکمل ایمانه د ایمان کامل کو نو هغه خو یا امام بخاری صاحب الله دې تا په جنت کې نور په بره بوزي سره زمونږ د امام ابو حنیفه او سره زمونږ او خدا شید چی ال تک خویل دی چی فقد استکمل الایمان استکمال یاد کړی د کنه مسلمان عین ایمان خو نه یاد کړی استکمال یاد کړی تکمیل ایمان یاد کړی تکمیل نه مونږه من کار نه کړی او د دا غین دا یو هغه کړی دی نتیجه را ایستدا چی الحب فی الله والبغض فی الله من الایمان دا د ایمان حصہ ده حالانکہ حدیث خدا نے دی ویلی جدا ایمانی سرا حدیث خدا ویلی جدا اللہ دا پارا مینا کول چا سرا او دا اللہ دا پارا دا چانا نفرت کول دا دے سرا ایمان کمال ترسی نو کمال تا خمونگا موائیو چی رسی بس حافظ ابن حجر ویلی دی چیو حدیث راغل دی پا ابو داود کتاب السنہ باب مجانبت اهل الاهواء وبغضهم او غدا دے جی افضل الاعمال الحب في الله والبغض في الله دے تخو خیال کوخا افضل الاعمال الحب في الله والبغض في الله نو دا دلیل جوړی دی شي اخو ویل جی احب الاعمال کنا اعمال یاد کړی ایمان هنه یاد کړی احب الاعمال یو او دویم دغه حدیث چې دا من احب لله و ابغض لله و اعطى لله و منع لله فقد استكمل الايمان دا ام په ابو داود کې دا حدیث موجود دی نو دا خو استکمال یاد کړ او منی کې خو ایمان یاد کړی دی ایمان نه دی یاد کړی اعمال یاد کړی دی او په دې دویم کې استکمال یاد کړی دی او د کمال ترکیب خو زمونږ په نیز مون مسلم دی کمال خو مونږ هم منو ظاهره خبره ده دینه څوک انکار کولی شي چې یو مسلمان فرض مونږ نه کوي ښه او بل چې دی نو هغه د شپې راپاسي او تهجد کوي نو دا به څنګه برابري دا به څنګه برابري لکه خدا شی دے چې دا کم سړی مونږ نه کوي نو دته خو مونږ چورلټ کافر نه شو ویلې کا نو چې چورلټ کافر وته نه شو ویلې نو ایمان خو دې ولې ثابت کنو دا تا غو مطلق ایمان ثابت کا چې کافر نه دی مسلمان دی مؤمن دی ها دا غنه خو په درجه کې ډیر کم دا مثلا بس دا د دې ځای پورې خبره پوره شوه اوس ورپسې ګوره وكتب عمر بن عبد العزيز الى عدي بن عدي عمر بن عبد العزيز رحمة الله عليه خط لكله عدي بن عدي تا عمر بن عبد العزيز چه ده نو داد ده امت مجدد اول له مجدد تجدید کړه امت راجم دے کڑے دے حدیث کے راغلی دی چی پا دے امت کے با اللہ پاک پا ہر سل کالا کی یو سڑے دا سے پیدا کی چی اغبا من یجدد لہا دینہا چی اغبا پا دے امت کی دا دین تجدید کی علماء ویلی دی چی دا غیت مجددین ان رنبنے شخصیت عمر ابن عبدالعزیز دے زان لے یو کتاب واخ لے اغه کې وتا سو تا د عمر ابن عبد العزيز رحمت الله علیه د پیدایش نه تر وفات پورې ټول جون ملوشي
او دا غی نم دی سیرت عمر ابن عبدالعزیز. مولانا محمد یوسف لدھیانوی شہید، شہید اسلام، شہید ختم نبوت، دا کتاب لکھلے دے سیرت عمر ابن عبدالعزیز. یوسف لدھیانوی سے اپنا پیجے نہیں، آپ کے مسائل اور ان کا حل والا. آپ کے مسائل اور ان کا حل لس جلدہ بے تخریج ملاوے گی، بے تخریج او اتو جلدو کے بیا سرد تخریج ملاوے گی. نظموں دے دارو لپتا کے دل تک کیا دوڑا قسم پراتو او چتا سو گنکا پراغلے دے نو دا غا مخرج نے پنج جلد اوڑی دی ادری را تپریخی دے نو میں خدا بدی موڑی ہو کانا نو ستا با سیٹ پورا شوی ہو. اس بس پدرے جلدوں نو سکو ماں چھے شل جلد کتابی ہو سکتا نا یو جلد پٹ کی نو آو کانا اور دا دارو لپتا تا خور قسم خلق رازی نو بس دے دے میں غرق کرنا سب دے دے نانا کیمرہ کے نور آگا کیمرہ آنا ہوگا دا چھے دے کنا دیتا مجھے خی او بل شی دے کزان لا مواغش تا دا علی میاں صاحب مولانا سید ابو الحسن علی ندوی دا مشہور کتاب دے اتا سو پر کتلی تاریخ دعوت و عظیمت او جلدو کے دے آخری دو جلدوں نے چی دی چھ او ست آگا پا سید احمد شہید اور شاہ اسماعیل شہید بانے دے او دے زمن کے پاکی شاہ ولی اللہ سے ابم راغل دے شیخ الاسلام ابن تیمیم پکے دے او امام احمد ابن حنبل سے ابم پکے دے وہ شروع دا نہ کرے دا عمر ابن عبدالعزیز نا دغم اگے کم دیر تفصیلات مزیدار کھلے تاریخ دعوت و عظیمت عربی کے ترجمہ شوے دے رجال الفکر و دعوت فی الاسلام دا پنجم خلیفہ راشد دے دے پیدا شوی دے پا 61 کے خواہ 61 کے پیدا شوی دے او دادا ٹوڑو دلوی کارنامہ چی دن وغا دادا چی پا سرکاری سطح باندے دادا پیغمبر پاک احادیث اغیل تدوین والا شکل ورکڑے دے علماء اکینول او حدیث لکل صحابہ کو امو خو لکا دے خو دغاو کا نا دے بنو امیہ کے لئے عمر رضی اللہ عنہ پر نوسو کے بابل سڑے چے دے عدی ابن عدی ددنم دے عدی ابن عدی ابن عمیرہ ابن فروہ ابن زرارہ کندی او پدے عراق کے او جزیرہ دا اغیت جزیرہ ابن عمر ہوئے او اغی کے دے او عاملو عامل نمورد گورنر انہی او گورنر وطو آیا کمیشنر وطو آیا اغی حاکمو عمر ابن عبدالعزیز دا طرفہ جزیرہ ابن عمر بانے خواہ ابن عمر نہ گورے عبداللہ ابن عمر نہیں مراد کا آج جاتا بل سوک ابن عمر ہو داغ پنم بانے آگا جزیرہ ہو صحیح دادا چیدہ تابعی دے صحابی نہ دے 120 کے دے وفات شوئے دے نو خط اولی کت عمر ابن عبدالعزیز عدی ابن عدی تا چھے ان لِل ایمان فرائض و شرائع و حدودا و سنن
د ایمان د پارا فرائض دی، شرائع دی، حدود دی او سنن دی. فمن استکملها استکمل الایمان ومن لم یستکملها لم یستکمل الایمان. چې چا دا پورا کړل نو هغه ایمان پورا کړو، چې چا دا پورا نه کړل نو هغه ایمان پورا نه کړ. دا فرائض نه مراد څه دي؟ نو د دې نه مراد فرائض دي کنه، اعمال مفروضه، زکات، مونز، حج، روزه، دا ته مراد دي. او د شرایعو نه مراد عقائد دي، او د حدود نه مراد صحیح خبره دا ده چې ټول د الله تعالی راخکې شوی حدود دي. چې کم کم ځای کې خدای او رسول کیر خراخ کړی ده، داسې چې د دې نه مخپه بار نه کړی. لکه یو حدیث کې راغلی دی چې د مؤمن مثال د اس په شان دی چې خپې ته پړې چولی شوي او هغه پړې بیا تا په موګي باندې تړلي، نو چې څونه اوږد هغه پړې دی نو هغه عمره فاصله کې دا اس منډه والی شي، د هغه پړې نه سیوا خدای بار نه شي وته. نو دغه شان د مؤمن لپاره هم خدای یو حد راخ کړی دی، د هغه حد نه دن نه دن نه دی ګرځېدی شي او د هغې نه بار وتې نه شي. نو دا حدود دی. او که د حدودو نه مراد هغه شرعي حدود واخلي، سزاګانې، قصاص او حد زنا او حد سرقه او حد فلان کې، بیا هم ټیک ده، هغه مراد دی. وسننن، او د سنتو نه مراد سنت او مستحب، او د پیغمبر پاک اعمال مسنونه هغه ته نه ټول مراد دی. مندوبات هم ته مراد دی، او سنن هدام تینا مراد دی، او ټول تینا مراد دی. نو چې څوک دا سر ته رسی نو دی به ایمان سر ته رسی، او چې څوک په دې کې کمی کوي نو هغه به ایمان کې کمی کوي. بالکل ورسره مونږ منوخه او مراد تینا څه دی؟ تکمیل ایمان ته مراد دی کنه. نو استکمل یې ویلې دی کنه، نو نفس ایمان یې خو نه دی ویلې. او بیا ورته یو عجیبه خبره وکړه، وی فإن أعش فسأبینها لکم حتی تعملوا بها. که زه جمدې پاتې شوم نو دا به درته زه بیا بیانوم، واضح کوم به درته د دې دپاره چې تاسو پہ عمل وکړئ. دا شرائع او دا سنن او دا دغه فرائض او حدود دا به درته ټول بیانوم، یو یو به درته بیانوم د دې دپاره چې تاسو پہ عمل وکړئ. و ان امت، او که چېرې زه مړ شوم، فما انا على صحبتكم بحريص، نزستا سو په صحبت باندې سیرسناک نیما. چې ګنه ما ته دا ډیر شوق چې زه دې پتا سو کې لګ نور ډیر وخت تیر کم، زه دې بس مرشم نو خوي. دا خو هغه سړی ویلی شي چې چا ځان له مرګ لپاره تیاری کړی کنه، نو چې چا زموږ په ځان څه شي نه تیار کړی، نه بس وایي چې زه مرګ ته خوشاله یم. سلیمان ابن عبدالملک نه وی ودا مونږ ولې د دې مرګ نه یریږو؟ نو هغه څوک نو هغه ورته جواب ورکړ، وی صاحب وی تا خو ما ته ودا ووایا چې د یو سړي دوه ځایونه ای، یو کچه جونګړ اسخاب را پریوځي او بلې تاجمحل جوړ کړي، نو دې د کچه جونګړې له راځي د هغه تاجمحل نه نوې نه نوې ده کشانتا د دنیا له دغه محل جوړ کړی دی او د آخرت دپاره د کچه جونګړه جوړه کړې ده، نو د چا غواړي چې کچه جونګړې ته دی لړ شم؟ نو ته ځکه آخرت ته نه خوشحاله. بس سلیمان ابن عبدالملک په جړا شو، خیټو هو سم خوراک به کوو خو دا ده چې په جړا شي په دې خبره. بیا ورپسې دی چې وقال ابراهیم علیه السلام، ابراهیم علیه السلام فرمایلی وو، ولکن لیطمئن قلبی. خدای ته وی وإذ قال ابراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى، ما ته وخی چې ته به مړی څنګه ژوندی کې. قال اولم تؤمن، وی ولی ایمان دې نشته؟ قال بلا، وی ولی نه، ولكن ليطمئن قلبي، ولیکن چې زما زړه مطمئن شي. یعنی ازدیاد ایمان پیدا شي، ایمان خوشتا پته ولګېده چې د پیغمبرانو مو دغه سیوا کېږي، ترقی راځي، نور سیوا کېږي. اوس دې کې
استدلال دا کی دیش چې دغه دی غور ابراهیم علیہ السلام چې دینو ایمان کی زیادت غواړي، نو دا خبره خود په استدلال کې پیش کړی ده، خو دا خو بل زمونږ په استدلال کې پیش شي چې مونږ د خپل مسلې د استدلال لپاره پیش کو، چې نفس ایمان یاد ہے کا تکمیل ایمان یاد ہے؟ کہ نفس ایمان یاد ہے ایمان مطلق ایمان، نو ابراہیم علیہ السلام پر مطلق ایمان کی ناقص ہو سا، او کہ ایمان مطلق یاد ہے نو آغا خوش سونا پا کہ گڑا چاہے نو دونوں سے واقعی دونوں خوگی دا مسئلہ شوق و اضطراب پا اطمینان بدلول دا مراد ہو، بس اضطراب او شوق پا اطمینان بدلول اس یو مسئلہ ہو رہا التاغٹ کے استعمال کرے دے کیفا رب ارینی کیف تحیی الموت، کیف تحیی الموت او دا کیف مانا پا اردو کی سنگ سر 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 کی کیسے کیسے او کیسا او پختو کی سنگ کی سنگا، ٹھیک شو زدک دا خبرہ چی کیفا دا استعمالی کی یو دا استعجاز دا پارا او یو دا استعمالی کی دا استعجاب دا پارا او یو استعمالی کی دا استفہام دا پارا، استعجاز دا پارا استعمالی اوم پا دے دریو معنو کی دا پا اردو پختو کیوں میں استعمالی سنگ معنی دا کنا سنگا گو رکھا یو کانے دا سی پروتے یو الک راگے وی دا دلے زوچے توما اکانے دو مانے دے نو چی دا گا ساتھ کی تدتا سنگ ٹک استعمال ہے نو تب دا دا استعجاز دا پارے زہ زگور مچی تی سنگ اوچے تیزا اور مار سنگ ٹک استعمال کا کانا خدا دے سے مطلب دے چی تی نشی اوچے تولے زہ تا دا دین عاجز گنو مچی تا دے دا اوچت کے نو آگا سید ساتھ کی دا خبر خلق سنگا کی اوزا زگور مچی تی سنگ اوچے تے یا خلق جو بل سر جنگ کی کہنے اوزا زگور مچی تا زمان سکے دا سی خلق کوئی کہنے زہ زگور مچی تا سنگ دے خوارازے دا دا استعجاز دا پارا دا صحیح شو یو دا استعجاب دا پارا دے دا تعجب دا اظہار دا پارا چلے کہ پا واقعی کہ اگا اگا کان اوچت کی مثال پتا ہو اب یہ بیچی یہ لکہ دائے سنگ اوچت کو نو دا رو منی دا دے دا پارا چیزا دے عاجز گنو مچے دے دا نشو اوچت ہو لے نو سنگ ہوتا ہے زگورم چی تے سنگ اوچت ہے نو سنگ او دوے ما چکل اگا اوچت کی یہ لکہ دا دے سنگ اوچت کو نو دا تعجب اظہار دے ٹھیک شو او درم استفہام دے نو استفہام دا دے چے سوکرو جی خوری اتاو تے چے سنگ دی لکا انہیں خوان دے خدے کا خراب دے سنگ دے دا استفہام دے تعجب نہ دے استعجازم نہ دے نا غنو ہے اگر آتا اشارہ اکڑا چے کباب یاد کا خنو ہے یعنی دزان دا پویولو دا پارا چی سڑے سنگ استعمالی ابراہیم علیہ السلام استعجازم نہ دیکھڑے استعجابم نہ دیکھڑے زکر چی دا استعجاز مطلب خدا دے چی والعیاذ باللہ ابراہیم علیہ السلام خدا عجز گنا او دا استعجاب مانا دا دا چی پدی تعجب ہو چی خدا دا سنگ کئی نا استفہام کو او استفہام دا دے دا پارئی چی سڑے زان پویئی نو زدہ کیفیت لی دل غوڑا مچی لکہ دا سنگ مڑی چی جمدی کی ہوں لکہ دا با سنگ چلی چی زی لگوی نما دا مطلب دا ہے چی کنی سنگ بکے نا نا
یاره خدای پاک زی لگ اوی نمچه دا که دا بسنگ چلی چه دا مره گوره ٹنگری ٹنگری مره پروتی او دا دی بیار اوچت شی او جمدی دی شی نو خدای و تسوی وی سلور مرغی واخلا فخوز اربعتم من الطویر فسرهن ایلیک سم مجعل علا کل جبل من هن جزعا سم مدعوهن یعتینک سعیا ٹنگری ٹنگری اکا و سرون ازان سنا کا و نور اگا وینی زوی او اگا وازگی مازگی او کسی هغه په دې غرونو کې دا بیا ولا आवाज ورکا ته ګوره چې دې تاله څنګه را منډه وي دا چې په زمړی جمع دي کوم نو دا استفهام د پاره هغه ته پوس کړي دي اخو دې پوي کړي دي د دې نه مخکې بل سړی نه دی کړي قران کې خو دې نه مخکې دي په واقع کې هغه رست راغلی دی او کلذی مر علی قریه وهي خاویه علی عروشها قال ان یحیی هذه الله بعد موتها فاماته الله 100 عام ثم بعثه سلو قالو لے وجہ او بیچ راجم دے کنو قال کم لبست قال لبست یومن او بعد یومن وی در روزی سی سمی تیرا کڑے زکا چی وجہ لیو نو سار کے لس بجے وی تقریبا مونگ دا سی ہوایو اچھے واپس راجم دے کنو بیا مازی گرے انو لیا پورا روز پنو تیرا شوی وی سونو وقت تیر کبی او در روزی سی سا وی قال بل لبست 100 عام سل کال پس مازی گر دے خواہ دادا آخر روزی مازی گر ندے فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنه خو طعام او شراب ته دی ګورن هغه کې بوئی قدرې نو پیدا شوی او اوس د خرته ګورن هغه زه په ځای ټنګري ټنګري پروت اوس د ته ګورا وانظر الى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر الى العظام كيف ننشزها او د اړوکو ته اوس ګورن هغه د اړوکو دی اوس بل ځای ناراجه مشو او ویني او واسګي او غوخي او سرمنه او رګونه دا پکې هر څه واچولی شو او خر آوازونه شروع کړه نو چې کله ده ولیدل قال اعلم ان الله على كل شيء قدير وی بس ماته عملا پته ولګېد چې الله پاک پاره یو شي قادر نو څنګه چې هغه دا تپوس د کیفیت ته پاره کړو د قشان ابراهیم علیه السلام د کیفیت ته پاره کړی دی تو بہ وقال معاذ معاذ رضی اللہ عنہ اوئے پل عمر گرو تا یا یو کستے ہوئے مخاطب و تسوکو اسود ابن ہلال اغتے وی اجلس بنا منگ سرکینا نؤمن ساعتا چیو سات پا اللہ باندے ایمان روڑو نو ده دا پا ده استدلال کی پیش کرده ده چه اگورا نؤمنو ساعتا نه ویلی ده نو جواب سده چه ولی داغه ایمان دا مکی ننو سا مطلق ایمان خود آغا لوی زبردست ایمانو معاذ ابن جبل نو ده نؤمنو ساعتا سمانه ده چه اضافه با پا ایمان کی اوشی خو پا ایمان مطلق کی یعنی تکمیل ده ایمان با اوشی پا اللہ دا اللہ پا ذکر سرا دا اللہ پا ذکر سرا چې سونه به نه د خدای ذکر کوي نه دونه د په ایمان کې اضافه کیږي خدا اضافه ایمان مطلق کې ده مطلق ایمان کې نه ده اخو بسیط دا ټکی ما دونه شل پیری وی چې ما په خیال وقال ابن مسعود البته دا یو خبره ووره د معاذ ابن جبل په باره کې چې ده د 300 کالو په عمر کې مسلمان شوی او بیعت عقبہ ثانیہ کی شریکو دا بدر سرا پٹولو غزواتو کی شریکو دا بدر نواخل تراخیر پورے پٹولو غزواتو کی او 18 ہجری کے بیا پتعون کی وفات شوے دے او دا دا پبارک یو عظیم خبر دا پیغمبر پاک نا نقل دا وغدا دا چ اعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل خطبہ کے تاسو اوریدل ارحم امتی بامتی ابو بکر واشدهم في امر الله عمر واصدقهم حياء عثمان واقضاهم علي دا سلور خو جدا بی ویل دی چ واقرأهم ابی بن كعب
پٹولو کے لوے قاری عبی ابن کعب دے. وَأَعْلَمُهُمْ بِالْحَلَالِ وَالْحَرَامِ مُعَاذُ بْنُ جَبَلٍ وَأَفْرَضُهُمْ زَيْدُ بْنُ ثَابِتٍ. افرض اگر چاہتا ہوئے چھے چالہ دا میراث مسئلے دیر خی ورزے پا میراث دیر پویا زید ابن ثابت نو دا دبارہ کے پیغمبر پاک ویلی دی چھے دا صدی حلال و حرام بانے دا ٹولو نا دیر پویا دی دل دا چھے دا خبر دا کمکڑی دا چھے وقال معاذن اجلس بنا نؤمن ساعتن یا نؤمن ساعتن نؤمن پا جزم سر دے دادا دے جواب امر دے نو امر جواب امر مجزومی تکینا مونگ سرا چھے مونگے اسات تا ایمان تذکرہو کو ایمان کے اضافہ ہوشی نو ذکر سرا پا ایمان کے اضافہ کی خو ایمان مطلق کی دینا مراد تجدید ایمان ہم کی دی شیخا تجدید ایمان او دا تجدید ایمان نا مراد دا تازگی دا ایمان کرے دا مراد دا سنگا چی تجدید نکاح خلق کئی اگا خو نکاح ماتا شوی نو بیا دوبارہ نکاح تڑی او پا ایمان کے تجدید دا مسلمان نا پارا سدے تازگی دا ایمان چی ایمان لرا تازگی ورکے لکا بوٹی تا چوبا چی اگا نور نور را تازہ کی گی وشن کی گی او دا دے دا پارا حدیث موجود دے پا مسند احمد ابن حنبل کے مسند احمد ابن حنبل کی روایت موجود دے چھے جددو ایمانکم نبی کریم او فرمائل چھے پخپل ایمان کی تجدید کوئے قیل یا رسول اللہ وکیف نجددو ایماننا منگا بسنگا پخپل ایمان کی تجدید کو پیغمبر پاک او فرمائل اکسرو من قول لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دیر وائے نوستاسو ایمان کی با ترقی رازی ہے نو گورا دینا مراد لا الہ الا اللہ دیر وائے اکسیرو دا چاہتا ہوئی کافر تا ہوئی کافر خوبا دیس رئیلہ مسلمان کی گی مسلمانانو تا ہوئی نو پتا ہو لگی دا چی دا تجدید دا مراد دا دی رقو یعنی روغن او رونق دا ایمان او تازگی او تری دا ایمان مراد دا شادابی دا ایمان. البتہ یو خبر بلا غور ہے چی دا وقال معاذن اجلس بنا نؤمن ساعتن دا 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 تعلیق دلتا ذکر کرے دے او دا حدیث دا دے دا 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 روایت دا پا مصنف دا ابن ابی شیبہ کی موصولا نقل شوئے دے خواہ بس دا وصر یو اضافی خبر از ہوتا ایمان مانے کل کل غبار رازی گورے دا بدل ہے وہ حدیث کے رام شی پیغمبر پاک فرمائی انہو لیغانو علا قلبی زما پزلو باندې کله کله غبار غوندې داسې راشي نو د هر انسان پړو باندې به غبار راځي چې د پیغمبر پاک پړو راځي. دې زمن کې یو آیت هم وره ان الذين اتقوا بے شک آغا کسان چھے تقوادار دے نو چھے تقواداری نو آغا با ایمان والی کے نبی تقوی باسی اور پسی ویلی دی اذا مسہم طائف من الشیطان چھے کلے دا شیطان یو چکر پا دیو لگی اور نو وسوسو تا شیطان وروا چھے نو تذکرو نو دی زر ایمان خپل رایات کی اللہ رایات کی فیضا ہم مبصرون نو بس خدای پاک ته متوجی شي. دینا مراد دا دی چې کله کله شیطان په بنی آدم خواری وکي او دی غافل کی نو چې دی د الله ذکر وکي نو دی د ایمان تجدید کوي نو دا مطلب نه چې دی کافر شوی نو پته ولګېده چې دا ترقی دا په نفس ایمان کې نه ده بلکې په ایمان کامل کې ده. ورپسې بیا د ابن مسعود رضی الله عنه خبره ده او هغه ویلی دی چې یقین الایمان کله یقین څه دی پورا ایمان نو چې کوم سیز د پاره وي کل ای نو د هغې د پاره جزو می د استدلال د دې شکل باندې پیش کوي ښه دا یو په اوږده راتاویږي داسې وی ابن مسعود څه ویلی دی چې الیقین الایمان کله یقین څه دی
دا پورا ایمان دے. نو چې الکه کم سیز د پاره کل وی نو دا غیر د پاره جز هم وی نو پتہ ولګی دا چې د ایمان د پاره به جز وی او ایمان زو اجزا دے. مجمع الزوائد و منبع الفوائد دا کتاب میں تسو پیرے یاد کرے دے. حافظ نور الدین ہیثمی اغا دا عبداللہ ابن مسعود نا دا قول نقل کرے دے چی الصبر نصف الایمان. صبر نیم ایمان دے, اگر وی نیم ایمان دے. اول یقین الایمان کلو, نو استدلال تے نا دے دا کہ چی دا کم سیز کلوی نا دا غیب جوزی. نا دے جواب دا دے چی دا دے یقین نا مراد یقین دا اہل معرفت تے خوا چی اغا حاصلی کی دا مجاہدو سرا او اغا دا ریاضتون و شاقو سرا حاصلی کی. نیو زمونگا یقین دے ایو یقین دا اہل معرفت تے. نو پا نفس یقین کی منگا وغی برابر یو او پا کامل یقین کی غی زمونگ نسیوا دے. نو دا جز او کل پا اعتبار دا تکمیل او دا کمال سر مراد دے. نفس یقین زمونگ نشتا سا, کہ نفس یقین نہیں خو بیا سڑے کافر دے بس. وقال ابن عمر, ابن عمر ویلی دی لا يبلغ العبد حقيقة التقوى حتى يدعى ما حاك في الصدر. نشر سيدي يو بندا حقيقت د تقوا تا تر دي پوري چي دي پري دي هغه شي چي هغه تردد پیدا کوي د پسينه کې. د تقوا حقيقت ته سړي نشي رسيدي. اول خدای وره چي د تقوا درجات تی گورے. نو ترقی من الادنا الى الاعلا بکو د ټولنا وڑا تقوا اگر اجتناب د شرک نہ دے. اسلے مشرک نی نو دا متقی دے چ مومن وی نفس. دویمو اجتناب د بدعت نہ دا دا غین او چ د تقوا دا. بیا اجتناب د کبائر نہ دا دا غینا اوچتا تقوا دا. سلورم دا اجتناب دا صغائرونا دا دا غینا اوچتا تقوا دا. پنزم دا دے چی دا آغا مباحاتو نسڑے زان بچ کی چی دا بنی آدم کی غفلت پیدا کی. یہ لکا پسرو زرو دا لکلو خبر دا خوا چی دا آغا مباحاتو نسڑے زان بچ کی چی کم مباح سیزونا بنی آدم دا خدای نغافل کی. مراد تے نسدے پیس بک, پیس بک چې پاغې کې ته داسې یو شی ګورې که نه چې هغه حرام نی ام چې هغه تا د عباداتو نه اوباسي او غافله کوي دي نو هغې نه هم ځان بچ کول. او شپږمه د مشتبهاتو نه ځان بچ کول چې څونه ورپسې خوږېږي. او اووم وي داسې یو تقوا ده چې هغه صرف د اولیاو وي, که ته ځان ولیکې نو کیدی شي. او هغه دا دی چې په هیڅ یو سیز د نظر نه وي سیوا د الله د ذات نه. د هغې یو مثال واوره. د تقي صاحب یو ځای کې لیکلي چې زمونږ شیخ ډاکټر عبدالحی عارفی صاحب به وی چې ما په دې خبره باندې په کلونو مجاهده کړې ده او په دې مې کوشش کړی دی چې زه کور ته کله راشم نو زما ماشومان راشي او ما پورې اونخلي که نه واړه پوټي او د سړي زړه غواړي چې دې در اوچت کم او ځان پورې در رانږدې کم او ښکل دی کم. نو چې دې زمان نه دا لاس تو کی که نه نو زه ولې هغه لاس د ځان نه خلاص کړم نو اخوای کم د ځانه دا واړه. نو بیا په یو پنځه سیکنډه کې داس سوچ ذهن لراولم چې پیغمبر علیه السلام به خپلو بچو سره مینه کوله. دا سوچ ذهن لراولم. نو د هغې نه وروستو هغه خپل ماشومان ځان ته رانږدې کم. نو دا لومبی پیرکه کچر دی ما ځان ته رانږدې کړی وی نو دا به ما د خپل نفس د خواهش په بنیاد نږدې کول. دا په دوباره چې رانږدې کوم دا د اتباع رسول په بنیاد رانږدې کوم چې د پیغمبر پاک خپل ماشومانو سره مینه کړې وه. نو په دې خبره باندې ما په کلونو مجاهده کړې ځکه چې روزانه به دا چلو. نو اوس زمانه هغه شیم ختم شوی دی اوس چې زه کور ته راشم او دی را روان شي نو زه ورته فوراً د اتباع رسول په خیال باندې لاس کولاو کوم چې راځی
نو د ټول ما سی ولانا او اتباع رسول څه دی دا خو عین د الله سره محبت دی کنه نو د جمی ما سی ولانا چې د بني آدم نظر اپلی نو دا څه دی دا تقوا ده نو دا و درجات دی خو دا اومه ډیره ګرانه ده ګوره احسان کار نه او که نو دې ځای کې د دا استدلال کړی دی چې دغه د ابن عمر وایي چې بني آدم حقیقت د تقوا ته نشي رسېدی تر دې پورې چې هغه ټول سیزونه پرېږدي چې په کم باندې په سینه کې دغدغه پیدا کیږي او بني آدم په تشویش کې مبتلا کیږي نو چې دغه هم پرې نه دي تر سو پورې نو دې د حقیقت د تقوا ته نشي رسېدی نو پته ولګېدا چې دا تقوا هم په درجاتو ده څوک به شرک نه ځان ساتي څوک به د بدعاتو نه ځان ساتي څوک به د کبایرو نه ځان ساتي څوک به د صغایرو نه ځان ساتي او داسې ورپسې ځه نو چې څونه دا درجات شو نو دونه درجې د تقوا شوې او تقوا او ایمان خو چونکې یو دی نو دومره درجې د ایمان شوې نو ایمان مرکب شو د اجزاو نه دا د ثابته کړه زمونږ د طرفه جواب دی او هغه دا دی چې صاحب ستا خدای او خوله دې خدای بختوره کړه او خدا شی دی چې تقوا جدا شی دی ایمان جدا شی دی تقوا خو یو جدا صفت دی او ایمان خو ځان له یو شی دی ایمان خو د اعتقاد نوم دی او تقوا خو په حقیقت کې ځان بچ کولو ته وایي نو چې څونه په ده کې ایمان مضبوطی نه دونه به دی تقوا اختیاري خو تقوا عین ایمان نه دی تقوا اثر د ایمان دی تقوا عین ایمان نه دی تقوا اثر د ایمان دی پیش وی پپت ورپسې بیا وی وقال مجاهد مجاهد ابن جبر ویلی دی شی شرع لکم من الدین ما وصوا به نوحا الله پاک شریعت مقرر کړی دی ستاسو د پاره د دین نه هغه چې کم باندې وصیت کړی و نوح علیہ السلام ته او بیا ویلی دی چې اوصیناک یا محمد و ایاه دینا واحدا نوح علیہ السلام ته او تا ته مونږ یو دین چې دی نو د هغې وحی کړی ده او ظاهره خبره ده چې شریعتونو کو اختلاف دی ده ورپسې د هغې را روان دی وقال ابن عباس شرعة و منهاجا سبیلا و سنة حدیث کې دا راغلی دی پیغمبر پاک فرمایلی دی چې ټول پیغمبران څه دي بنو العلات دی د دې پلار یو دی امین دی جدا دی ا د دې مراد څه دی د دې مراد دا دی چې عقیده د ټولو یو ده اصول د ټولو یو دی او فروعو کې اختلاف دی نو د ده اوس مقصد دا دی چې د دې ځای نه دی دا استدلال کول غواړي چې فروعو کې اختلاف دی او د هغې باوجود اصول چونکې یو دی د دې نه پته ولګېده چې ایمان ذو اجزا دی په مسله پوه شي فروع خو د ټولو ځان ځان نه دي او ایمان خو د ټولو یو شان دی نو پته ولګېدا چې دې کې اختلاف دغه دی ترکیب دی پکې ایمان مرکب دی د اجزاو نه مونږ وایو یو خبره خدا ځو ته چې شرعة و منهاجا سبیلا و سنة دې کې لف نشر غیر مرتب دی ښه لف نشر پیژنې لف انغختو ته وایي ښه او نشر پرانستو ته وایي د لف د وجې نه لفافې ته هم لفافه وایي چې انغختي شي دغه الفافا چې راغلی که نه دغه هم دا ماده ده او جنات الفافا نو دلته کې لف نشر غیر مرتب دی د شرعتن تفسیر سنتن دی او د منهاج تفسیر سبیلن دی او شرع غټې لارې ته وایي او منهاج د پولې ته وایي پولې ته د پټو په منځ کې چې پولې اردو کې ورته پګډنډي وایي نو دې پولې ته منهاج وایي او مناهج جمع ده او شرعتن دا غټې لارې ته وایي نو د ټولو پیغمبرانو شرعه یوه ده او مناهج ګڼ دي د چا په شریعت کې به د مونځونو تعداد ډیری د چا هغې کې به لګي چا کې به روجې ډیری چا کې به لګي چا کې به نور حدود او فرایض یو شانی او چا کې به بل شانی ټول خو یو شان نه دي
نو استدلال په دې ځای کې د دې نه کړی دی چې منهاج کې چونکې تقسیم دی نو دا مستلزم د ترکیب لره، نو جواب دا دی چې دا د مکملاتو نه دی، ځکه چې فروع ځان له شی دی، اصول ځان له شی دی، عقیده ځان له ده، عقیده د ټولو یوه ده او فروع د ټولو ځان ځان له دی. وحدت نه مراد اصول دی او د اختلاف نه مراد فروع دی. بیا ورپسې دی دعا وکم ایمان وکم، د هغې نه تعبیر کړی دی په ایمان سره. استدلال دا دی نو د ده چې دعا هم چونکې د عباداتو نه یو عبادت دی که نه، نو د دعا تعبیر په ایمان سره کړی دی، نو پته ولګېده چې ایمان زو اجزا دی. ولې چې دعا دا د ایمان دا د عباداتو نه یو عبادت. شاه نورشاه صاحب ویلي دي لولا دعاؤکم، د دې جواب هغه کړی دی ډېر مزیدار دی، وایي بعض اوقات کافران دعا وکي که نه، او د هغې دعا د وجې نه خدای پاک هغه مصیبت په هغې باندې چې کم راځي او یا څه آفت پرې راځي نو د کافرو هغه دعا هم خدای پاک رد کوي نه او هغه قبلوي. لولا دعاؤکم نه دعا مراد ده، ایمان دې نه مراد، بلکې دا دعا دې نه مراد ده، ځکه چې بعض اوقات خدای د کافرو دعا هم نه رد کوي. دا مسله په تکلیف په وخت کې کافرانو خدای ته آواز کوي، نو د هغې هغه سوال هم خدای قبولي کوي بعض اوقات. نو د دعا وکم نه مراد عین دعا وکم ده. دا د دې ځای پورې خبره پوره شوه. ورپسې چې دی نو دا اوس حدیث په بیانېږي.